دا هلمند تلویزیون قدرمن لیدون کو او دا رادیو ګران اوریدونکو سلامونه او نه کی هلی مومن درنو دوستانو په دې هلی چې ونی پر ټولو دوستانو په خوشی خوشحالی سره تر سوي وي دا ظلمو په هنر نه خبرونه د لشکرګاه شهر اړوند د پولیس ټولنیز مرکز ته چیرمه د مامورینو د کارتی شونځي ته ځانګړي کړی په دغه شونځي کې مو د دې شونځي له وړوکو ماشومانو او همدارنګه د دې شونځي د ښوونکو او مسؤلینو سره خبرې کړې دي. دوی وایي په سیمه کې د ښوونځي په جوړښت سره خوشحاله دي خو وایي په ځینو برخو کې اړتیاوې لري چې باید هغه ته هم د پوهنې ریاست ته مسؤلین ډېره پاملرنه وکړي تر څو ستونزې حل شي او دوی وکولی شي په خپله سیمه کې په ښه ډول زده کړې لاسته راوړي. دوستانو هیله مند یم چې د دې تر څنګ په ټولو هغه سیمو کې چې ښوونځي وي هلته ستونزې حل شي تر څو بیا د سیمې د اوسېدونکو اولادونه وکولی شي په هغه سیمه کې په خپله سیمه کې زده کړې لاسته راوړي. هیله مند یم چې خپرونه راسره تر وروستیو شېبو پورې وګورئ او واورئ. د لشکرګاه شهر اړوند د پولیسو د ښوونیز مرکز ته چیرمه د مامورینو د کارتی ښوونځی ده. په دې ښوونځي کې هم د سیمې د خلکو سلګونه اولادونه په زده کړو بوخت دي. د دې ښوونځي وړوکي ماشومان وایي په سیمه کې په ښوونځي ډېر خوشحاله دي، دا ځکه چې وړاندې یې ښوونځی نه لرله او دوی د زده کړې د ستر نعمت څخه بې برخې وه. دوی په وړه ژبه وایي اوس یې په ښوونځي کې ډېر هغه څه زده کړي چې وړاندې پرې نه پوهېدل. دوی هم په خپل ښوونځي کې د ډېرو امکاناتو غوښتنه کوي. یو دوه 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 څلور درې دوه شپږ څلور دوه اته پنځه دوه لس دوه شپږ دوه دولس اووه دوه څوارلس اته دوه شپاړلس نه دوه اتلس لس دوه شل. موږ ښه درسونه ښه دي، معلمان مو ښه دي، مدیر مو ښه دي، هر څه چې موږ غواړو هغه مدیر هم راته کوي. ګلانې راته ایښي دي، مکتب یې راته جوړ کړی دی. معلمان موږ د معلمان سره ښه خوشحاله یو، ښه درس راکوي، ښه جګړه کوي، هر کار راته کوي. موږ هر څه چې غواړو هغه معلمان هم راته کوي. پر اته بجې راځو سار، پر دولس نیمې ځو کور. موږ غواړو چې آینده معلم سو یا ډاکټر سو یا انجینر سو، خپل مور پلار ته دغه وکړو. چې زده کړو چې معلم سو ډاکټر سو. پر اته بجې راځو، پر دولس سو الپاته رانهسه ښکلي الپونه دي، خواږه یې سونه دي، څه روان درسونه دي، ښکلي مونه دي، خوښ مې ټول مخونه سول ده، مضمونونه سول روان یې، کلمې لولو، نایې جملې لولو، ګوتې مې لګیا شلې، د لیک سره اشنا شولې، تاسه لیپو با شلا، ژبه مې کویا شلې. بسم الله الرحمن الرحیم، الحمدلله رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، یاک نستعین، اهدنا صراط صراط المستقیم، الأنعمت علیه والأغدالین، آمین. Thank you.
مامورینو د کارتی د شونځي مسولین او شوونکې وایي چې په سیمه کې د ډیرو ستونزو سره مخ دي، خو بیا هم خپل همت یې د لاسه نه دی ورکړی او غواړي چې د خلکو اولادونه د تعلیم په ستر نعمت سنبال کړي. دوی وایي تر خپله وسه یې د زده کوونکو په روزنه کې زیار ایستلی او د پوهنې له ریاسته هم غواړي چې د زده کوونکو ټولې اړتیاوې پوره کړي تر څو هغه د تشویق له لارې ښوونځیو ته ولاړ شي. دوی وایي کورنۍ هم باید د خپلو اولادونو پوښتنه وکړي تر څو د هغوی د زده کړې وخت بې ځایه تیر نه شي. درسونه خلاصه دي، شاګردان په اته بجه معلومان شاګردان حاضر دي، پر دولسمې بجه موږ رخصت وو. اوس د پروش کال نن کال بېخي ډېر سم دي، هم شاګردان سم سوي دي، هم خلکو سم سوي دي. تشویق کوي که د خلکو د کوچنیانو تشویق کوي، خلکو اوس پلارونه ډېر سم دي، خپل اولادونه تشویق کوي که په مکتب راشي، دلته تعلیم زده کړي، که د نور مکتبونه لا لیرې دي، دلته د لیرې لیرې ځایونه نجونې هلکان راځي دلته درس وایي، د تشویق دپاره به ښه دي. پر دې ځای کې مکتب ډېر مهم دی، باید ډېر پاملرنه معرف د خوازمي سره وسي، هم د معلمان د خوا تشویق کې معرف که معلمان دلته نه پیدا کېږي، هم د شاګردان تشویق سي، هر شی د بازي شی، هم د نجونې د هلکان درکې، هم د کتاب د کتابچې د قلم د ګرد شیان باید ډېر پاملرنه دلته وکړي، که نجونې دلته تشویق سي که راشي مکتب. مکتبونه نور دي لیره دي، نجونې نه سي کولی که لیرې ځایونه ورشي، دلته تعمیران دي، د نور خوا نجونې راځي، د لیرې لیرې ځایونه راځي، دلته د دوی نږدې دي، دا بل د مکتبونه لیره دي، دلته راځي نجونې. پر دې تشویق کېږي که د بازي شیان راشي، کتابونه درکړي، غوري درکړي، بسکوت درکړي د نجونې، د استادان په خوا د استادان د دې سره تشویق وکړي که نجونې راشي، هم مدیر صاحب هم استادان تشویق کړي نجونې راشي، هلکان راشي، د تشویق دپاره راځي، د تشویق دپاره هر شی باید معرف ته خوا مشتراکي که موږ د هلکان او نجونې تشویق وکړو. د بازي شیان خو هېڅ شی موږ ته نه دی راکړی، څو وار موږ د خپله د رئیس صاحب ورغلم، خبر ما وکړه وایي د بازي شیان د نجونې راکړه که دوی تشویق سي، د بازي شیان موږ ته نه دی راکړی، د کتاب قلم کتابچې ډېر موږ ته راکړ، د غوري بسکوت ګرد موږ ته ډېره راکړ، موږ خوشحاله یو د معرف دخوا. زده کړه ډېره مهم ده، زما پیغام دا دی که هم د پلار د ګور د زما پلار دی، داسې پاک نه کېږي د اولادونو پلار جلا دي، ګور د زما پلار دی، د دوی زما پیغام دا دی که دوی خپل اولادونه واستي پر مکتب، که دوی یو شی وسي، اول پلار که دوی ډاکتران دي، که انجینر دي، که معلم دي، هر چا که دي، باید اول د ښوونځي ورشي، که ښوونځي نه یې معلم ښوونکی نه یې، هغه چیرې انجینر کېږي، چیرې ډاکتر دي، چیرې معلم دي، باید دوی تشویق کړي خپل اولادونه مکتب واستي. اړتیا خو ډېره ده، د ښوونکي دپاره د درس دپاره اړتیا ډېره ده، باید دوی تشویق کړي، د اړتیا ډېره ده، ډېره ګټه آینده دې یو شی جوړېږي، افغانستان جوړېږي، افغانستان پیشرفت کېدی، که دوی درس وایي، یو شی جوړ شي، که دوی معلومات شي، دوی ډاکتران شي، باید موږ د خارج نه ځو، به خارج څه کوو که موږ خارج ورسه دلته خواري وکاږو، خپل په افغانستان کې پیشرفت کوو، افغانستان کې زحمت بس پیشرفت خو هر کم کولی شو، که سړی وغواړي هر کم هر کم شی داسې نه شي که وایي دوی نجونې دي او هلکان دي، پاک نه کړي نارینه شي ځینه کولی شي د افغانستان په آینده کې خدمت وکړي. د دوی لپاره پیغام دا دی که دوی خپل اولادونه هر څه که نهشي کولی نهشي کولی، باید دوی واستي خپل اولادونه، یو بله واستي که دوی د اولادونو دپاره وګوري که څنګه که هر کم شته، که وګوري څنګه سواددار سړي نابینا یې که سواد نه لري، باید خپل اولادونه واستي که یو شی زده شي، د دې آینده یو شی جوړ شي. موږ پر ما ډېره ښه زما خوشحاله یم موږ که د دوی د اولادونو موږ د هرات د خوا دلته راغلی، هرات هم ډېره ښه ځای دی، موږ د هغه ځای حل کړی یم، دلته مهاجري کوو د دې په خاطر که د دوی اولادونه یو شی زده شي، زما په لاس کې د دوی آینده شی جوړ شي، موږ ډېر خوشحاله که د دوی په اولادونو کې موږ زحمت باسو، موږ ډېر خوشحاله یم، مننه کوم. زما پیغام ډېره د دې زما پیغام دا دی که دوی ډېره مننه کوم د دې سره که د اولادونه د افغانستان د اولادونه د ښځو د نارینه پیغام م دا دی که دوی وغواړي کولی شي د نجونو د هلکان ډېره مننه وکړم که دوی یو شی د آینده د هلکانو د نجونې جوړ کړي، زحمت وباسي د دې سره که دوی یو شی جوړ شي، مننه کوم ستا. درس ها اینجا بسیار خوب است، معلم ها بسر وقت نیستم، بسر وقت درس میدم میرم، دیگه کتاب و کتابچه و قلم و ایت بعض مشکلات هست که کم داریم که اینا سی کرهی کنن سی از
مجلس محترم ما بسیار خوشوقت هستیم که هر چیزی ما درخواست کردیم سر وقتی بر ما داده. همی کتاب و کتابچه و قلم و بعض اشیاء ما کم داریم، اگر به ما رسیدگی کنه بسیار خوب است. این مطلب بسیار بسیار مهمه که بر بچه ها فعال باشه، چرا که این دور افتادی به سایه طالبان قرار داره، دور افتادی از بازار. مردم هستن، غریبم، فقیرم، وضعیت ندارن که بازار برم درس بخونم، وسیله ندارم. اینج بسیار مهمه که این مطلب فعال باشه که مردم تشویق کنن که اجلیس هم مطلب برای از اونا کمک زیاد بکنن، کتابچه مثلا قلم چی. این بسیار این مطلب مهمه که این مطلب که سکوت شه، که این مطلب سکوت شه هیچی دیگه بخونه میشینم مثل پدر بری مثل دیگه مردم بری، اونا هم هیچی دیگه وزار ندارن که مردم برن بازار درس بخونه یا جای دیگه. تعلیم و تربیه اطفال مثلا زن و مردی نداری بسیار مهمه، بسیار یک چیز هست که از هر چیزی بالاتر است، از پدر است، مادر، از کل چیز بالای تعلیم. کسانی که مثلا تعلیم کرده، تربیه کرده، دکتر شدم، انجینر شدم، دکتر شدم، معلم شدم، بسیار به افغانستان فایده داره. مثلا به وطن خود کشور خود آباد میکنم، احتیاجی به خارج ندارن که برن مردم به خارج برن مثلا کابیا به کارگری یا به دیگه تدریس چیزی، بسیار فایده داره. احتیاجی به خارج ندارن که تعلیم کنن. پیغام به زینا این خواهشانه خواهرانه فکر میکنم که اولادا خورم مطب نگردانم، اولاد خور مثلا بی علم میگم کور است، نگذارن که طفلای کور بگردم. تعلیم بسیار یک چیز خوب مهمی است، از خواهش از اینا اینه که به اولادا خود به مطب روان کنم که یک شی یاد بگیرم، وطن خود خدمت کنم، آباد کنم. از او کسی که مثلا تعلیم نکرده که خواهر که برادر چی فایده، که برادر است صبح بعد تاشون به بازار کار بکنم برد یک چک نون به اولادا خو، که خانم خانم است به خانم ششتی اولادی هم از او چیزی یاد نمیگیره، از او چیزی تربیه هم نمیشه. خواهش من از خواهر و برادران عزیز و گرامی است که اولاد هم مطب نگردانم، اولاد همیشه به سر وقت مطب روان کنم که یک شی یاد بگیرم، وطن خو آباد کنم، به وطن خو خدمت کنم. خدمت زن و مردی ندارن که مثلا بگم که ما پشت و لبز هستیم یا ما چی هستیم، بر ما عیبه که زن مطب بره یا دختر ما مطب بره، هیچ عیبی ندارم، بیاین درس بخونن، کوشش کنن، وطن خو آباد کنن، که حتی به خارجی و به دیگه کسی ما احتیاجی نداشته باشیم که بیاین اینجا بر ما خدمت کنن. خود ما از خود خو پاره باشیم که از خود خو به خاک خو مردم خو به وطن خو خدمت کنن. از محترم حاجی رئیس صاحب و از همچنین کسانی که به معرف هستم خواهش ما اینه که وسایل بازی و چی سرهم کنم به طفلا که اینجگا از سایه بازار خارج هم مثلا بسیار یک شرایط سخت این مطلب قرار داره. وسایل بازی اگر برای ازنا بیارم مثلا گازک و وسایل و دیگه به ازنا بیارم، روغن به ازنا به سر وقتی ما برج برج بدم، بسکوت اینار بدم، این مردم بسیار تشویق میشم. همین تفلیک هست و به این سامان بازی بسیار علاقه داره، به خاطر همین سامان بازی میایم به مطب درسم یک شی هم یاد میگیرم. خواهش من از اینا اینه که همین شی که ضرورت دارم مطب، مثلا آب شیرین ندارم، آب تلخ است، طفلا میخورم، مریض میشم، چیزایی که ضروری است اینا برای ما فراهم کنن، جور کنن. تر دوست پر یو کل کیجی چی دا مکتب پالا سوی دی او دا دغا ساحه چی چی اولادینو پلرونه دی زمستر همکار دی د خپل اولادو په فکر کې دا مکتب ته چې وګورې مخکې یو ټیم وو، اوس دوه ټیمه سو. په نوي عمل کې موږ پلان لرو چې نجونې والکان سره جلا کړو. دلته د ذکور مکتب دی. نو په اول د عمل کې مې د لاج جج رئیس صاحب سره وعده وکړله چې هغه زموږ د مکتب بعضې چوکۍ نه لرو، بعضې کړکۍ ماتې دي. نو په اول د عمل کې پلان لرو چې والکانو نجونې سره جلا کړو او دا مکتب ته باید داسې توجه واوسي، خاص توجه، لکه زموږ عمده برق دی. تاسو وګورئ دا اول سره څخه د زموږ اوبه ډېرې ترخې دي. حتی حاجي رئیس صاحب وعده راسره کړې ده چې زه دغه مشکل سره حل کړم، څا درکاږم، ټکټر درکوم، خاوره درکوم، چې ته وایه زموږ سره هر نوه کومک همکاري یې کړې ده. حتی په قلم، کتابچه، بسته، کتاب، حتی ما اوس ټوله مکتب کې برق نه و، ټول ما ورین کې لینکشي مې پکښې وکړله، پکې مې پکښې نصب کړې دي. تاسو وګورئ چې دغه شاګردان، دغه آینده نسل چې زموږ تاسو اولادونه دي، استادان پر معین وخت باندې راځي، شپږ ښځینه معلمانې دي چې ساعت نهه بجې راځي، پر دولس نیم بجې ځي،
دلته خپل د اولاد خپل د ورونو سره په تدریس کې تر هغه وخت په دغه مکتب د نورو مکاتب په رقم باندې نه دی چې دغه یې شاګرد یې معلم نه دی. دلته موږ غیر تر هغه عمومي رخصتي او اته موږ عمومي رخصتي نه دی ورکړی شاګرد ته. یوه پنجشنبه او بله پنجشنبه موږ رخصتي لرو. اته دغه مال خلک راته وایي چې زموږ اولادو ته رخصت مه ورکوه، زموږ اولادونه د علم برخمن نه وه مخکې، وچ دلته راغلی ده زموږ مکتب په اله سوی دی. نو موږ په هېڅ صورت باندې خپل اولادونه د مکتب څخه نه غواړو چې درس ونه وایي. دا مکتب دغه نه مهم دی چې تاسې وګورئ دغه استادان یې زما خوندې دي چې دایرات سره راغلي دي، دلته وظیفه اجرا کوي. ګورئ که چېرې دغه آینده نسل چې موږ تربیه کړو د دغه سره ډاکټر وخیژي، معلم وخیژي، دې ته ډېر ضرورت دی. حتی توجه د دولت باید داسې وسي چې مثال اولین شرط مثال په دې کې دی چې د خپل شاګرد په هکله باندې هغه څه چې امکانات د شاګرد بغي لکه د ورزش شان د سپورت لوبي هغه باید ورته پوره کول شي. و شاګرد ته شاګرد ستونزه نور خاص نه لري. موږ خپله د ریاست په دغه کې خپله د ریاست سره د خبره ما څو ځله د شریکه کړې ده. شاته ما سږ کال وعده ورکړې ده ریاست ته چې زه غواړم سږ کال د دې څخه داسې مکتب جوړ کړم شاته په ګل او په د میوې په حساب باندې. زه غواړم سږ کال دغه مکتب شاخوا دغه کوم سپارتا کوم د انګورو کوم چې دغه آینده نسل یې وخوري. په دې کې مو خاص اړتیا وه دغه ته چې دغه څه دی چې رئیس بادره سره کړی دی چې دغه اوبه راته خوږي سي پنځوس شپېته متره پاک سي. او بل مشکل خبره ده عمده او برق ده چې دغه کمپنۍ وعده راسره کړې خارجیانو چې موږ ته ثبات درکړو. نو موږ په دې هکله خبره نه ده ورسره کړې. بل مو دا د لوبې د شاګرد لپاره دی. بل مو دا مشکل د خاورې دی چې دا خاوره ما یو لس موټره خاوره علیشه کړې ده. ما ودې ته داسې وعده ورکړې ده چې ستاسې اولادونه چې تاسې وغواړئ رخصتي ده. که چېرې رخصتي ونه غواړئ زه په دا رخصتي کې کوشش کوم چې په دا نوي کال کې د عمل د ثور د څخه انشاءالله دلته کمپیوټران راوښي. هغه بستیا دا د انجونې والکوان چې غواړي چې انګلیسي زده کړي کمپیوټران راوړم ورته ږدم. هغه ستونزې چې مشکل م درلود لکه د برق هغه ستونزې تر نیمه اندازې پورې حل شوي دي. انشاءالله کوشش کوم چې دغه پلورو ته چې ما داسې وعدې ورکړې دي چې په دیني زده کړو کې هم ما داسې کوشش کړې ده. معلم سره ته زه پر سمپو باندې زه خپله وایم دا استاد ته وایم چې خدای دې په دغه کې نه راولي. ما پنځه شپږ سوه سپارې ورانیولې. اته په هر سیم کې اول د سره سره راځي دی سبق وایي چې دی هله په بي ونه پېژنې د شی نه شي زده کولی. تعلیم دونه ګټمور شی دی. تاسو وګورئ په دا شروع د شل کاله کې د طالب په حکومت کې زموږ هغه اولادونه چې بې تعلیمه پاتې شول بې علمه پاتې شول نن هغه دی پر سړکان ولاړ دي یا غلاوي کوي یا د خلکو کورو ته اوړي یا توپک یې په لاس کې. ولې خو دی که چېرې تعلیم یې کړی وای ده به ټک نه کولی، ده به د چا خرپۍ نه اخیستلی. نو تعلیم چې دی هر دولت کې چې تعلیم پوه نه وي هغه هېڅ ترقي نه شي کولی، هغه پیشرفتي نه شي کولی. په یو ژوند کې علم پوه ترلاسه کړي د ټولو اولادو ته مې دغه خواهش ته وعده ده چې خپل هغه علم چې تاسې کوئ دا اوس دغه کتابونه چې تاسې په شا دي راځي مکتب ته څو ځله مې ورته ویلي دي چې تاسې باید کوشش وکړئ د ځان څخه یو شی جوړ کړئ چې دغه اوس وطن تاسې ته خدمت لري باید خدمت وکړئ. پیغام دغه ولست دغه دی چې زه یو د یو ښوونکي په صفت ورته وایم چې دغه ستاسو اولادونه ډېر دي. دوه سوه دیار له سوه شاګرد زه لرم راځي شپږ سوه یا اووه سوه راځي د نورو مکاتبو سره راځي. دغه مکتب ته چې راځي کلام کتابچه کتاب چې دوی وایي هغه ما ورسره کړي. حتی د معرف تخوا څخه په ټولو مکاتب کې پوښتنه کولی څلور زره پنځه زره ما دته غوړي ورکړي دي. بسکوټ مې دغه اول دغه څه چې راغلي دي دغه ټوله ژمه مې بسکوټ ورکړی دي. نو زه کوشش کوم چې داسې مې داسې دا مکتب مې داسې ګڼلی لکه یو کور غوندې. حتی زه دلته سهار راځم پر څلور بجې خپل کور ته ځم. دغه استادان هم راسره دي. زموږ خصوصا د ښوونکو په برابر به درته ووایم چې دا خلک مسافر دي، جلا وطنه دي. دلته په دولتي سرایو کې داسې یو یو اتاق ورسېدلی دی. نو که چېرې دا موږ سره دولت ایو همکاري وکړي دغه ښوونکي دپاره د نوي کال د پلان دپاره که چېرې په نظر کې ونیسي د دوی د آیندې نسل دغه دپاره چې یو سرای پیدا شي خو ډېر ښه دی.
دا هلمند تلویزیون قدرمن لیدونکو او د رادیو ګران اوریدونکو دا وی د دې شونځي د زده کوونکو د وړوکو زده کوونکو او همدارنګه د شونځي د مسؤلینو او ښوونکو خبرې تاسو واورېدلې چې ټینګار یې پر دې و چې باید د کورنۍ خپل اولادونه زده کړې ته وهڅوي او مسؤلین باید د هغه ستونزې حل کړي چې د زده کوونکو د زده کړې مخه نیسي. نننۍ پوهنه رڼا خپرونه مو هم دومره وه. تر یوې بلې خپرونې چې بیا هم ستاسو په درانه خدمت کې زیرېږمه، پر لوی او بخښونکي خدای مو سپارم.